الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ألم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. سورة القصص شلم اسپارہ آیت نمبر 57 وہ پنځوستم دریو ازیشی دری آیت تفصیل بانی نن سلور مورز دا ٹیم چونکی لگی کله یو آیت باندې ورځې ډېرې لګي. سورۃ القصص دو حصے دي. اول حصہ کې تسلی ورکړي نبی علیہ السلام ته او تفصیلی واقعہ د موسی علیہ السلام بیانوي او زجر منکرینو ته ورکړي. دویمه حصہ کې اثبات د نبوت کولو او مقاصد اربعه عالیات دای بیانول توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت او خصاصت د دنیا سپکاوی د دنیا ذکر کولو او زجر ورکول منکرین ہوتا. نننے سبق آیت نمبر 57 کے اول کې وی چې کله څوک مسله نه مني ځان لپاره دلیل ګوري چې موږ کمزور یو کمونگا مسئلہ منلو توحید مو منلو قرآن مو منلو نمانیے آخو کتا سر ملگرتیاو کا وقالو انت تبع الہدا ماکا نتخطو فی نردنا کمونگ تا سر ملگرتیاو کا خلق منپریک دی خلق بملوات تیر کی نقصان براتو رسائی. داغی جواب اللہ عمدی آیات کیوں کو چی تاسو زما توحید منئی زما مسئلہ منئی زما یووال منئی نو تاسو زی مثال خیمہ اولم نمکن لهم حرما آمنا آیا ما دیتا حرم دا امن ندے گرزولے جتا زما توحید منئی سابزی حفاظت کم واللہ یاسمک من الناس اللہ وطا بچ کئی دخل کنا. نبی علیہ السلام خلاف سمر منصبے جوڑے شوئے وہاں کامیابی نشوئے. نبی علیہ السلام دا قتل بندوبستون شوئے. نبی علیہ السلام بی بی بانے تہمت لگو لے ہو. نبی علیہ السلام تے قسمہ قسم تکلیفون رسولی ہو ٹول جن دے والا تکلیفون رسولی ہو. مکہ کے کافرانو تردی بولی چاہ خپلو ترونو آئیے خلاف کولو. ابو جہل ترو آغا خلاف کولو. ابو لہب ترو آغا خلاف کولو. ابو طالب ترو آغا خلاف نہ کولو خدمت کولو خپل ایمان نو روڑے. دانگ استات بمدا کل دا سے حالات وی سخپل بری ملگی تیا کئی سخپل بری خلاف کئی سبب پردی خلق دا سی وی چی آغا با ستا ملگی تیا کئی خپلو کی بدی داسی جتا سر ملگت مسئلہ کی با ستا حفاظت پا کئی خپلہ با مسئلہ نمانی. لکہ ابو طالب نبی علیہ السلام ترو داغ دیکھ بال کولو داغ تربیت کولو داغ حفاظت کولو خپل کلمہ نو ویلے. نبی علیہ السلام تعالی تسلی ورکړي چې انک لا تهدی من احببتا ولكن الله يهدي من يشاء. تو ہدایت نه کولې نشي کولې توفیق نشي ور کولې چاله چې ستا خوښ شي او د هدایت اتل اسمانه په اتل سوال مانو باندې موږ تاییدات راړو.
بیا دای دا دلیل پیش کوي چې موږ ستا مسله کومنو که تاسو سره ملګرتیا وکړو کمزور یو خلق پر الله تکلیف ورسي الله وایي چې تا ما باندې اعتماد وکړو زبستا حفاظتکم والله یعصمک من الناس. او مکه ته ګورینا چې مکه کې کله شرک او بوتانو نیکانو بنیګانو شکلونه جوړ کړیو نو پاره کې امن نو پای کې قتل و غارت ہو دای تاریخ میں قرآن یادئی کہ وکنتم اعداء تاسو دې بل دشمنان وای وجه کله قرآن راغلو قرآن بیان شو نو اغازی الله د امن ګرځولو اولم نمکن لهم حرما آمنا ازمی د امن ګرځولو اغازیل د ټولې دنیا میوه راځي راخله کې یجبا الیه ثمرات کل شیء هر قسمه میوه و ترازی رزقا دا رزقو من لدنا طرف زمنا الله رزق میں فراخ ورکو امن میں وګرځولو زید امن میں وګرځولو مکه کہ ابراہیم علیہ السلام دعا کړې وا دعاګانې الله قبلې او بیا د مشرانو بیا د انبیاء علیهم السلام دې دعاګانې خو الله قبلې د مور پلار دعاګانې قبلې چې بچو له دعا کوي خیریه قبلې چې بچینا فرمانه خیریه ولکې ابراہیم علیہ السلام هغه الله ته سوال کړو چې الله دا کله د امن وګرځي او دې تر رزق ورکې دې لاره رزق ورکې د امن وګرځي نو الله د ابراہیم علیہ السلام دعا قبول کړ. سورہ بقرہ کې د ابراہیم علیہ السلام دعاګانې ذکر کړي دا تعداد مونږ راړولې رب اجعل هذا بلدا آمنا کله لا آباد نو بلدن نکره راوړه کله لا آباد نو او ابراہیم علیہ السلام ول دعا کړو چې الله دا کله د امن وګرځي کله الله د امن وګرځولو ابراہیم علیہ السلام دعا کړو چې الله دې ته رزق ورکړي ورزق اهله من الثمرات سورہ بقرہ کې آیت 124 کې امن غوسته هو چې الله دا کله د امن وګرځي رزق ولا غوسه چې الله دې ته رزق فراخ ورکړي. نو سورہ قصص کې الله یجبا الیه ثمرات کل شیء راکې شي دې دیتا میوه د هر یو شی زو ته زما توحید منا زما یواله منا الله عز وجل رزق درکما رزق کریم بدر کما رزق حلال بدر کما چې ته طلب وکې ستاجون مخېستا کما پتا زما توحید منا مخلوق نه يرم کوا لا يخافون لومۃ لائم مخلوق نه مې یریګه دا غي د ملامت کېدو نه مې یریګه بد اخلاقی مکوا کنزل مکوا بدر دی مکوا د چا بیزتی مکوا مسئلہ بیان کا د الله کتاب بیان کا نو طالب رکاوٹ نی الله عز وجل حفاظت کوم رزق بدر تدر کوم دا سی رزق بدر کوم چا واستا په خیال کیمنی رزقن لفظ قرآن دا شپارہ ذل ذکر کئی رزقم من لدنا دا رزق زمین طرفنا رزقن لفظو دا شپارہ ذل ذکر کئی یوسو آیاتنو گو رئی سورہ بقرہ کے آیت نمبر 22 کے دوشتم کے اللہ لفظ رزقن ذکر کئی دوشتم آیات کے اول سپارہ سورہ بقرہ آیت 22 الذی جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وانزل من السماء وريد برن ماء بارا فاخرج به فسباش بدبارا سنو من الثمرات قسمہ قسم میونو رزقا لکم
د پاره د خوراک ستاسو رزقن لکم د پاره د خوراک ستاسو بیا پنځم آیات کې بیا وایي آیت نمبر 25 کې چې تاسو له مې رزق درکو کلما د آیات مې کې کلما رزقو منها من ثمرة رزقا هر کله چې ورکړي شي دیتا من ثمرة نمیون من هر جنت نو من ثمرة سمیوی رزقا پرد خوراکاو رزقا پرد خوراکاو دانگی سورہ آل عمران کے ودر سمیات کی وہی آیت نمبر 37 کے رزقا لفظ روڑی رزقا بی بی مریم تعالی بے موسم میوے ورکئی سورہ آل عمران کے درم سپارہ آیت 37 آیت مینس کے قال یا مریم ان کلما دخل علیہ زکریا المحراب وجد عندها رزقا نور کلما کل دخل علیہ چی داخل مشو علیہ پدی بندی زکریا علیہ السلام محراب کوٹا گئی تا وجد عندها رزقا نور وی منتل دی سرو رزقا بے موسم میوے رزقا بے موسم میوے قالا اویل زکریا علیہ السلام یا مریم اے بی بی مریم انا لکی حازا چرتر تال ردا بے موسم میوے قالا تویل بی بی مریم ہوا من عند اللہ دا طرف دا اللہ نری ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب ان اللہ یقینا اللہ یرزق رزق کئی من یشاء چلے چی خوشی بغیر حساب بے حساب رزق کئی چلے چی خوشی بے حساب رزق اللہ کئی سورہ طلاق کو گورا آج تکیم دا سوئی بے حساب ستاب خیال کم نرازی سورہ طلاق کی دا دویم آیات آخر کی ہوئی وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَهُوَ حَسْبُهُ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ سُوق يَرِغِيدَ لَنَا يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَبَغَزِيدَ لَنَا زَيْدَ پناهِ در مصیبتنا وَيَرْزُقُ رِزْقَ مُرْكِدَتَا من حیث دا سے طرفنا لا یحتسب چیز دبا خیال کم نرازی دبا گمان کم نرازی ومن یتوکل علی اللہ دا چا دور کئی چاچے پا اللہ توکل کو ومن یتوکل علی اللہ اور چاچے دانس پا اللہ باندے وہو حسبون دا اللہ کافی دے دلنا توکل لے لو چا اسباب استعمال کی اور نتیجہ پا اللہ اس پارے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ چاچدان اسپارن پالا باندی وَهُوَ حَسْبُهُ دا اللہ کافر دلرام وَهُوَ حَسْبُهُ دا اللہ کافر دلرام دا پنچفیر دا دس خصوصیت دارے تفسیر القرآن بالقرآن زیاد تر تفسیر قرآن پا قرآن سرے بیا چکل اجمال بھی قرآن کی بیا پا احادیث سرا بیا پا اجمال صحابہ سرا بیا وقیاس دا ائمہ مجتہدین سرا و زیاد تر تفسیر قرآن بالقرآن وی اکثر اللہ دا خپل کتاب تفسیر پا خپل کرے گی رزقان لفظو دا قرآن شپارت زل ذکر کئی بیاو گرے سورہ ہود آیت نمبر 88 اتو اتیم سورہ ہود دولسم شپارہ آیت نمبر 88 رزقان لفظو قرآن ذکر کئی شپارہ زلا سورہ ہود دولسم شپارہ آیت 88 اتو اتیم آیت نمبر 88 سورہ ہود دولسم شپارہ آیت نمبر 88 قال یا قوم ارائیتم ان کنت علی بینۃ من ربی ورزقنی منہ رزقا حسنا
قال اویل شعیب علیہ السلام یا قوم و قوم زما ارأیتم آیوین تانسو ان کنتنا بینت من ربی کچری مزا پا دلیل باندې تر بدن زمانو ورقنی اور ذکر کرے ماتاو منو د ترقنو رزقا حسنا رزق خیستاو د شعیب علیہ السلام قوم بطول کی کمی کلو نو شعیب علیہ السلام وتوی ولا تبخسوا الناس اشیاءهم آیت 85 کی سورہ ہود کی طول کی کمی مکوئی نوی وتوی دا زمون خپل مال دی زمون خپل خوخه دا چې سبا کې کو ستا په دې کې څه کار دی شعیب علیہ السلام ته وی آیت 87 قال یا شعیب الصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء او زم مالونه دي زم څه خوخی ابا دې کې کو نو شعیب علیہ السلام وتوی ولما لا ارا خیستر ذکر کوي تا دوکه ولیکوي ټول کې کمی ولیکوي ټول کې کمی مکوي ورزقنی من رزقا حسنا الله مال خیستر راکړي تاسو له بمدر کې دا ټول کې کمی مکوي دوکه مکوي دانګي سورہ ابراہیم کې 11 سپارہ کی آیت نمبر 32 دو دیرشم کی وی اللہ الذی خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم اللہ غزات چې پیدا کړی نه اسمان او زمکا وانزل من السماء ماء او وری دبرنا بارانو وریځ راغلی دی الله دې د خیر او د رحمت باران کی وقدر د ضرورت هو الله دې عذاب نه کوي الله دې د خیر او د رحمت باران کی ځکه چې و وریځ نبی علیہ السلام ولیدا وریځ بس نبی علیہ السلام بار او دن نه بکیدو پریشان وو چې باران به شروع شو نو بیا په آرام باندې شو ځکه په خوانو قومونو باندې عذابونه د وریځو په شکل کې راغلي وریځ بلال هغه نه عذاب بیا شروع شو نو د بارانونو وریځ دا کباران کیږي په قدر د ضرورت الله کی او الله دې د رحمت باران کی د عذاب باران دی الله نه کوي وانزل من السماء ماء فاخرج به فزمان سبدي باران سنو من الثمرات دمي ونرزق لكم پرد خوراک سانسو دارنگی سورہ نحل کی دری ذلی ہوئی رزقن لفظو سورہ نحل کی دری ذلی رازی آیت نمبر 67 وش پیتو گری آیت نمبر 67 وش پیتو ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا ومن ثمرات النخيل ونميو دكجرنا والعناب ودانغرنا تتخذون منه نسي تاسو ددينا سكرا دمسي سيزنا دخشالي سيزنا ورزقا حسنا ورزقا خيستا ورزقا حسنا ورزقا خيستا او بیا 73 او 75 دا اولی کئی بیازان لرا روئی سورہ نحل کے دری ضرور 67 73 دریویم 75 پینزو او یایم او بیا سورہ توحا کے شپارہ کی سورہ توحا کی بیا آیت 132 کی وئی وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لا نسألك رزقا وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ او حکم کو خپل اهل ته ولتا بدارو ته بالصلاه په منزل سره واصبر علیها او ډیر کلک صبر ایمان زبان دی او بیا اکثر خلک دا باندې کوي چې رزق څوک مزان تر رزق حلال ګټه منو مونږ نه کذا شي الله وینا مونږ لپاره وته د دنیا کار لپاره به مونږ پرې دي نه مونږ لپاره د دنیا کار پرې دی ولې رزق خود در کوما ته نوکری کوم دکانداری کوما زمینداری کوما نه هغه کار پرېګ د رزق زدر کوما لا نسالو که رزقا نو غړم مرستانو رزقا زده تر رزق در کوما زده نه غړم نه
دارنګي بیا اوسو آیاتونه ولیکي سوره حج آیت 58 او سوره قصص کې دا نن سبق ته 57 او عنکبوت کی آیت 17 عنکبوت آیت 17 ولسم احزاب آیت 31 یو دیرشم حامی مومن آیت 13 دیار لسم اور سورہ قاف دو ٹکو والا قاف سورہ قاف آیت 11 یو لسم اور سورہ طلاق آیت نمبر 11 دویم آیات موئی اور بکی یو لسم آیات ہم دے یو لسم آیات کی رزقان ہوئی رزقان آدھا آیات آخر کوئی 11 نمبر سورہ طلاق قد آسن اللہ لہو رزقان تاکہ سرا خیر تکڑے دے اللہ لہو دتاو جہاد بیان دا مجاہد یادی لہو دے مجاہد تاو رزقا دا شپار زلا لفظ دا رزقانی ذکر کو اور لفظ دا رزق لفظ دا دول زلا دا ذکر کئی دا رزق لفظ دول زلا یو سو آیاتونو گوری سورہ بقرہ آیت نمبر 60 شپیتو دا رزق لفظ دا ذکر کئی قرآن دول زلا آیت نمبر 60 شپیتو دا آیت آخر کوئی کلو واشربو من رزق اللہ ولا تاسو فی الارض مفسدین خورای اوس کئی من رزق اللہ در رزق دا اللہ نو ولا تاسو کتے دا آوازان لگتے زان دا تنسی کتلے من رزق اللہ دا اللہ رزق دے کتے دا خو کارون ویلی چه انما اوتیتو علی علم عندی ما دا کتلے ما سرونر دے کتے دنو کری کم دا کتم دکانداری کم دا کتم زمیداری کم دا اللہ وینا نا کلو وشربو من رزق اللہ دا رزق دا اللہ مقرر کرے تلا پیدام نہیں چدا دا اللہ مقرر کرے دانگی سورہ انفال کے دو ذلی ہوئی سورہ انفال سلورم آیاتو گو رہی سورۃ الانفال آیت نمبر 4 اولئکم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم یو رزق دے بیا بل رزق کریم دے دے عزت رزق دے دے عزت رزق اللہ چاہلہ ورکی اولئک دا کسان موقع پنجہ صفات دا مومنان ذکر کا بدی صفتنو بانی موصوف مومنان هم المؤمنون حقا دے دی مومنان پریشتیا لهم درجات عند ربهم دے پانا درجی پنی طرف دا دیبان دے ومغفرة ورزق کریم مغفرة او بخنا ورزق کریم اور رزق عزت مننا دے عزت رزق بدر کما ورزق کریم اور رزق عزت مننا بیا خلق ځان سو مقولی مشوری کړي پښتنو کې چې زمیداری کوي او نو چې کله د کارونو سیزن وي وای چې مړ وشي دا کندو کې کېدا چې کله وزګار شي بیا وخخو دا ځان لري دین جوړ کړي نبی علیہ السلام خو فرمای اسریو بالدفن مړ درخه خو نه دی وینا ځان لري چې حلال ګټه مزه زمیداری کوما دا مړ دی فروتی خلاف سنت کار دیوشي دا غلطه ده زمیداری بکې دکانداری بکې نوکری بکې تجارت بکې او قرآن او سنت ته طریقې خولې دي نبی علیہ السلام ته طریقې خولې دي صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ای طریقې خولې دي قرآن کې چې چا هغه کې بعض کارونه کول چې الله خوښنو سورہ جمعہ کې وایي چې نبی علیہ السلام سره عملګری نه چې و چې تجارت ووري نو پمنډ ازغلی بیا وترکو کا قائمه تفریق دی الله وایي چې کله دا آیات رالو بیا صحابه بیا دا کار نو کړي به په ځینو پرې خیر د دین کار باندې پرېګ دی د دنیا کار به پرېګ دی الله وی رزق کریم بزدر کما چې تا په ځان کې زما حکمونه راوځو زموږ پیغمبر طریقې لوم درجاتونه اندر بهم دیر په درجې په دې درم درې
ومغفرة ورزق کریم او بخنا اور رزق عزت مند ورزق کریم اور رزق عزت مند ورزق کریم اور رزق عزت مند بیا سورہ انفال کے دویم ځلې آیت 74 کې رزق لفظ وروړي آیت 74 او آئی کی رزق کریم ہوئی سلورم آیات کے رزق کریم ہوئی لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم او آخر کی آیت 74 کی بیا ہوئی اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم اول کی ہوئی لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم آخر کی میں لهم مغفرة ورزق کریم دید پر بخنا داؤ اور رزق کریم نے رزق عزت مند نے اللہ عزت عزت مند رزق در کماؤ رزق بدر کماؤ عزت مند رزق بدر کماؤ رزق خلاص فیلم ورکی اس پہ مالدار سبھی لوگ دی گا لکے خوزی اول روٹے اور واچی داسی دنیا دار سرے مالدار نہ تاویگی را تاویگی لکے والا خوزی نہ اللہ نہ والا اللہ تو جا رہا کہ دے عزت رزق در کی رزق اندر کی اور رزق کریم در کی رزق کریم رزق عزت مند اور سورہ یونس کی آیت 59 کوئی کھلا رہے تم ما انزل اللہ لکم من رزقین وجعلتم منه حراما وحلالا رزق دل اللہ در کے ودی کہ حرام و حلال ځان نه ګرځي نه چې حلال او حرام کم الله ګرځولي دي نو هغه سي حرام او حلال ګرځوا ځان حرام او حلال مکوا دا یې سورۃ طه کې آیت 131 یو سلیو دیشم کې ہاں اللہ وہی ولا تمدن سمجھ پارا سورہ طه اے 16 ولا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحیاة الدنیا لنفتنهم فیہ ورزق ربک خیر وابقا ولا تمدن عینیک مارا فلی سرگی الی ما غیمالتا متعنا بیچک کرمگ پدی باندی ازواجا منهم طلبو تددینا زهرة الحیاة الدنیا تازگیرہ دجند دنیا لنفتنهم فی دیر پر امتحانو کنگا پدی باندی پدی مال کے اللہ و امتحان تخلم دلا پسخی گما ورپسی وی دا تاخر کی ورزق ربکاو خیر و ابقاو ورزق ربکاو رزق دربستاو چکمی تعلم کنن کرے دے خیرن غرد و ابقاو ہمیشہ دے رزق پسی لیونے کے گا ما اسباب استعمال کا اسباب استعمال کا باقی چکم اللہ سب قسمت کے کم لکلی وی اب در کئی دو کم کوا درو موایا سوداگرے کی دو کم کوا تول کے کمی مکوا تول کے زیادے مکوا حرام مخورا رشوت ماخلا دو کم کوا دبل جیب نپا حرام پا غلطی طریقے سر پیسے مرو باسا تجارتو کا پائے کی درو مکوا دو کم کوا نن سبا معاشرہ ټوله د دوکې ډکه ده او بیا خاص کر د بارګین کا د پراپرټۍ هغه دې ته خو هغه خلک راځي اکثر پکیا غي چا دوکه کوي دوکه کوي نه دوکه مکوا رزق تعالی مقرر کړی دی اب درکې ته هغه جائز اسباب استعمال کا او تو صحیح وہ چلے گا نو تو بیا ګوره سورہ حج ګوره صحیح طریقے سره چلے گا نو تو گورا اللہ بارز کی کریم در کی فالذین آمنوا سورہ حج واللہ سمجھ پارا آیت 51 آیت 50 فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ ورزق کریم فالذین پسا کسان آمنوا چی مومنان دی ایمان روڑے عقیدہ کی شرک نہیں عمل کی شرک نہیں وعملوا الصالحات عمل کریوی نیکاو و طریقہ نبی علیہ السلام ماندے نبی علیہ السلام طریقہ سوا
انا تخول حرام مخورا دروغ موایا دوکه مکوا بل سره دوکه مکوا پردې مال مخورا پردې پوله پټي مګي روا پردې حق مخورا لور خور تخپل حق ورکا پردې پوله پټي موخه دکان کې دوکه مکوا دروغ موایا ملاوت مکوا رزق حلال وګټه عامل الصالحات عمل کوي نیک یعنی د نبی علیہ السلام په طریقہ حاجی بیزاوی رحم الله ذکر کوي العمل الصالح ما سوا شر نیک عمل هغه چې ته شریعت نیک عمل وي د نبی علیہ السلام په طریقې هدایت اخر کې وایي اللهم اغفر ورزق کریم والذین آمنوا کسان چې مؤمنان دي وعملوا الصالحات عمل کړي وي نیکو لهم مغفرة دینا پانا بخننا ورزق کریم اور رزق عزت مننا ورزق کریم اور رزق عزت مننا اللہ با رزق در کی ورزق کریم منن کی رزق عزت من منن کی ورزق کریم اور رزق عزت مننا رزق کریم منن کی رزق کریم منن کی عزت من رزق بدر کی ورزق کریم سورہ نور گورا رمضان کی راولا دا عمل چی رزق کریم اللہ در کی دا سورہ نور آیت نمبر 26 الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون آخر کی وہی لهم مغفرۃ ورزق کریم پلیت نزان ساتا پاکو خلقو سره ملو شا نو لهم مغفرۃ دین پارا رزق دے دی پاکو خلقو نه پارا رزق دے وطیبات الخبیثات للخبیثین پلیتو خلق د پارا نه پلیت دی والخبیثون للخبیثات او پلیت خلق پلیت کارونه پیدا دي پارا د پلیتو وطیبات للطیبین او پاک کارونه پاکو خلق لپاره دي وطیبون پاک خلق پیدا دي للطیبات لپاره پاکو اولئک پاک خلق مبرؤون پاک دي مبرئ پاک مما داغنه یقولون کی وای دی لهم مغفرۃ دی لپاره بخننو ورزق کریم اور رزق عزت مند ورزق کریم اور رزق عزت مند اللہ با عزت مند رزق در کی دی عزت رزق با کی ورزق کریم اور رزق عزت مند دانگی سورہ سبا کے دو ذلی لفظ در رزق ذکر کئی سلورم آیت ہے اگر دا رزق کریم کریم وئی کریم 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 رزق وارے آئیل ایمان و نیک عمل سبا کی موی رزق کریم سورہ سبا دو اسم اس پارا آیت نمبر 4 لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لهم مغفرۃ ورزق کریم لیجزی الذین آمنوا دیر پارا چی بدلون کیا کسان چی مومنان دی وعملوا الصالحات عمل کری وی نیکو اولئک نا کسان چی مومنان دی عمل دی سنت طریقی مطابق دی دا کسان لهم تدی دیلنو مغفرۃ بخنو ورزق کریم اور رزق عزت منو ورزق کریم اور رزق عزت منو بیا پلسم آیت کے سورہ سبا میز کے کلو من رزق ربکم واشکروا له خورای در رزق در افسا سنو واشکروا له اور شکر مسید اللہ شکریہ ادا کی دا اللہ چی رزق کی رت برکت واچئی اور شکر مسید اللہ دا اللہ شکریہ ادا کی چی رزق کی رت برکت واچئی دارنگی سورہ صافات کی آیت 41 کی ویو سلیتم درستم اس پر اولائک لهم رزق معلوم اولائک ناکسان لهم تر دیلو رزق معلوم رزق مقرر اللہ دا رزق مقرر کرے دے کم رزق مقرر کرے اب در کئی این زیادتو لنشی کتار سمرو کی دارنگی سورہ جاسیہ پینشتم اسپارہ کے آیت نمبر 5 کی وہی واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزقین او بلول شو دور ریاچی وریدا
برنا بارانو وما انزل الله چورئی اللہ ورئی یرالیگی من السماء داسمانو من رزقینو اسباب در رزقو بارانو برنا بارانو ورئی تاسو رزق در کئی دانگی بیا دولسم زلی سورہ زاریات گورا آیت 57 سورہ زاریات آیت 57 ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين ما اريد زنغوانم منهم ددينو من رزق سرزقو وما اريد ان نغوانم زو ان يطعمون جريت امرا كماتا اللہ ویزر رزق در کومو ان اللہ بیسک اللہ پاکو ورزاقو دے رزق ورکون کے ذو قوت المتین خاوند طاقت لیرن نشپار زلی لفظ رزقان ذکر کو اور دول زلی لفظ رزق ذکر رزق اور دیر زلی رزقن کریم نزلتا سورہ قصص کے اللہ ہوئی کہ رزقن کریم بدرکم رزق بدرکم اولم نما کلو مانری زینے وکرم لوم دیتاو حرمن آمن حرم زید امنو یوجبا لیرا کلیشی دیتاو سمراتو کل شین میویدا یشد رزقا نرزقو من لدنا دطرف زمنو ولیکن اکثرهم لا یعلمون الیکن زیاد دینو لا یعلمون پوئی او په دې باندې بس سبات تفصیل کو ولکن اکثرهم لا يعلمون چې زیات خلک نه پوهیږي په دې به ان شاء الله د قران تعداد پیش کوو یو لس کم سل تعداد 89 ولکن اکثرهم لا يعلمون چې ډېر خلک نه پوهیږي او لږ پوهیږي ډېر جنتیان دي او لږ ډېر جهنميان دي او لږ جنتیان دي په دې به ان شاء الله سبا تفصیل کوو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين